رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. عزتمندو د پیغام ټي وي کتونکو ناظرینو، د پروګرام په دې برخه کې بس زستاسو مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اقوال مبارکه احادیث شریفه به بیانوم چې په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت په یو ډیر مهم اندام سره متعلق هدایات هغه کړي دي. د انسان د ټوله بدن د الله رب العالمین د خاص یو نعمت دی، او د نعمت شکر په دې باندې راځي چې هغه اندام په داسې طریقه باندې استعمال سي چې هغه د الله د رضا سبب وي. په دې نعمتو کې د انسان ژبه ده، د انسان خوله ده. الله رب العالمین انسان ته دا صلاحیت ورکړی دی، دا نعمت او دا احسان یې ورکړی دی چې د ده په ضمیر کې د ده په زړه کې څه راځي د هغه اظهار دی د خولې د لارې څه کولی سي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل هم د دې یو عملي نمونه وه چې همیشه به دا ژبه دا به د الله رب العالمین په ذکر کې، په دعاګانو کې، قرآن مجید په تلاوت باندې، په امر بالمعروف نهي عن المنکر باندې د انسانیت د فلاح، د کامیابی، د هدایت دپاره، په تعلیم دپاره به د خپل ژبه استعمالوله او دې امت ته د دې ترغیب هم ورکوي. او د دې په باره کې چې یو انسان ځینې وخت دا ژبه د داسې استعمال کی چې هغه د بل چا د نورو انسانانو د ناراضګي سبب وي، نو د دې ډیر سخت عواقب هم بیان کړي دي. د بلال ابن الحارث المزني رضی الله عنه حدیث دی، دی فرمای چې نبی علیه السلام وفرمایل چې ان الرجل لا يتكلم بالكلمه من رضوان الله ما كان يظن ان تبلغ ما بلغت يكتب الله له بها رضوانه الى يوم يلقاه. ويو انسان به داسې یوه خبره وکړي چې د ده به دا فکر و ګمان هم نه وي چې په دې خبره باندې هغه به د نیکۍ خبرې، د خیر خبره به وي چې په دې یوې خبرې به زه دغه مقام و مرتبې ته ورسېږم چې هغه ته دی ورسېږي. مطلب د دې یوې خبرې د وجې څخه به الله رب العالمین د ده مقام، د ده مرتبه ډېره زیاته ورپورته کړي تر هغه وخته پورې چې د ده ملاقات د الله سره کېږي. او د دې برعکس ځینې داسې بدبخت انسانان هم شته چې ان الرجل لا يتكلم بالكلمه من سخط الله، و یوه خبره به وکړي، دا خبره به د الله د سخط، د الله د غصې، د غضب خبرې، او د ده به دا ګمان نه وي چې په دې یوې خبرې باندې به الله رب العالمین زما څخه دونه ناراضه سي. نو وایي الله رب العالمین به د ده څخه ناراضه سي په دې یوې خبرې باندې تر هغه ورځې پورې چې د ده ملاقات د الله رب العالمین سره کېږي. عبدالله رضی الله عنه فرمایي چې قلت یا رسول الله، ای د الله رسوله حدثني بأمر اعتصم به، ای د الله رسوله ما ته داسې یو شی راوښیي چې زه په هغه باندې ځان مضبوطه کړم، هغه زه واخلم، پر هغه باندې په مضبوطي باندې عمل وکړم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې قل ربي الله ثم استقم، د توحید اقرار وکړه، په خوله باندې دا ووایه چې زما رب الله دی، او بیا پر دې باندې ثابت قدمه سه، پر دې باندې استقامت وکړه. او بیا دی فرمایي سفیان بن عبدالله رضی الله عنه بل سوال کوي، بله پوښتنه کوي د نبي علیه السلام څخه، ته فرمایي چې یا رسول الله ما اخوف ما تخاف علی، هغه کوم شی دی چې پر هغه باندې
ته پر ما باندې ډېر بیریږي چې د هغه شي څه زه ډېر احتیاط وکړم. نو نبی علیه السلام څه وکړل؟ فاخذ بلسان نفسه ثم قال، وایي دا ژبه یې ونیول او دې ته اشاره وکړل چې د دې ژبې حفاظت دې وکړه. نو دا حدیث هم امام ترمذي رحمه الله په خپل سنن ترمذي کې راوړی دی او بیا فرمایي چې حدیث حسن صحیح. عبد الله ابن عمر رضی الله عنه حدیث دی فرمایي چې نبی علیه السلام وفرمایل چې لا تکثر الكلام بغیر ذکر الله. وای د الله د ذکر سما سوا نور خبرې ډېرې مه کوئ. وای فإن كثرة الكلام بغیر ذکر الله قسوة للقلب. وای په دې باندې انسان زړه سختیږي چې د ده پر ژبه باندې د الله کلام د الله ذکر نه او نور خبرې ډېرې زیاتې کوي او په دې باندې وای د زړه سختي راځي او کم انسان زړه چې سخت سي هغه د الله رب العالمین څخه په دې باندې لرې کیږي. رواه الترمذي. دغسې د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل من وقاه الله شر ما بين لحيتيه وشر ما بين رجليه دخل الجنه. وای کم انسان چې د دوو شرو څخه محفوظ سي نو دا انسان به جنت ته داخلیږي. اول شر چیش دی؟ چې دی د خپلې ژبې د شر څخه محفوظ سي او دوم دا چې دی د خپل فرج حفاظت وکړي، د خپل عزت حفاظت وکړي او پاک دامني اختیار کړي. دغسې د عقبه ابن عامر رضی الله عنه حدیث دی فرمایي چې قلت یا رسول الله، وای ما وفرمایل چې ای د الله رسوله من نجات، د نجات لاره څه ده؟ په څه باندې یو انسان د هغه حفاظت کېدلی سي، هغه بچاوېدلی سي؟ ځکه ژوند خو ټوله یو فتنه ده. نو وای نبی علیه السلام وفرمایل چې امسک علیک لسانک. وای که ته دا غواړې چې ته دې نجات حاصل کې کامیابه دې سې، د فتنو څخه دې لرې یې، نو د خپلې ژبې حفاظت دې وکړه او په د فتنو څخه ځان لرې کړه، په کور کې اوسېږه او پر خپلې ګناه باندې وژاړه. رواه الترمذي وقال حديث حسن. دغسې د ابو سعید الخدري رضی الله عنه حدیث دی فرمایي وایي هر ورځ سهار ټوله اندامونه د انسان اندامونه راځي او د خولې ته وایي، ژبې ته وایي چې اتق الله فینا، زموږ په باره کې د الله څخه وبېرېږه. فإنما نحن بک فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. وای که چیرې ته برابره سولې نو ستا ټوله بدن ټوله اندامونه به برابر وي او که چیرې ته غلط استعمالېدلې نو ټوله اندامونه هغه به موږ در سره کاږه یو او په ګناهو کې به در سره شریک یو. رواه الترمذي. دغسې د معاذ بن جبل رضی الله عنه حدیث دی، مشهور حدیث دی فرمایي وای د الله رسوله اخبرني بعمل يدخلني الجنه ويباعدني من النار. وای د الله رسوله ماته داسې یو عمل راوښیي چې په هغه باندې زه جنت ته داخل سم او په دغه عمل باندې زه د جهنم او د عذابو څخه لرې سم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وفرمایل چې لقد سألت عن عظیم، ته خو ډېره غټه پوښتنه وکړه. وإنه ليسير على من يسره الله. وای دا خو ډېر سخت کار دی چې یو انسان د الله د عذابو څخه د جهنم څخه بچاو سي، جنتو ته داخل سي، مګر د الله رب العالمین د دې جنت لار اسانه کوي یا اسانه د هغه چا دپاره چې د هغه دپاره الله رب العالمین دا لاره اسانه کړې ده. ول دا لاره څه ده؟ څو عبادتونه یې ورښولي دي. وایي دغه عبادتو باندې عمل وکړه نو ته به په اساني باندې د دې فتنو څخه د جهنم څخه د عذابو څخه بچاو سي او جنت ته به داخل سي. ډېر عظیم حدیث دی. اول کار
یواز د الله عبادت کوه، شرک مکوه. تعبد الله ولا تشرك به شیئا. یوازې د الله عبادت کوه، د الله سما سوا هیڅ چاته سر مه ټیټوه، د بل چا عبادت مه کوه. دویمه خبره وتقیم الصلاة، د لمانځه اقامت پابندي کوه. دریم وتؤتي الزکات، زکات ورکوه. څلورم وتصوم رمضان، د روژې فرض روژې نیسه. پنځم وتحج البیت، حج ادا که. بیا ورته نبی علیه السلام وفرمایل الا ادلک علی ابواب الخیر، آیا د خیر لارې نه در وښایم؟ بیا ورته وفرمایل چې د خیر لارې څه دي؟ الصوم جنه، دا روژه ډیر عظیم عبادت دی، دا د انسان دپاره ډال دی، په دې باندې د انسان حفاظت کیږي. والصدقه تطفئ الخطیئه، او په خیرات باندې ګناهونه هغه معافیږي. وصلاة الرجل من جوف الليل، او دا چې یو انسان د شپې په درمیانه حصو کې، د شپې په آخري حصو کې راپورته سي او تهجد لمونځ وکړي، د شپې عبادت وکړي. بیا نبی علیه السلام د دې آیت تلاوت وکړي تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. وای د مؤمنانو صفت دا دی چې دوی د شپې د خپلو بسترو سره راپورته کیږي، د الله عبادت کوي، د الله سره بیریږي، د الله سره محبت لري، په دې کې امید دی. نبی علیه السلام ډیر مفصل حدیث دی، په آخر کې ورته فرمایي وایي ته دا یو کار وکړه، الله رب العالمین به تا د ډیر شر څخه وساتي. هغه څه دي؟ وایي دا ژبې ته اشاره وکړل، ویې فرمایله چې د دې ژبې حفاظت وکړه. نو معاذ بن جبل رضی الله عنه ورته فرمایي چې یا رسول الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به، ایا الله رب العالمین به موږ سره حساب و کتاب کوي د هغه خبرو په باره کې چې موږ یې کوو؟ معنا ایا د انسان سره به د دې باره کې هم حساب و کتاب کیږي؟ نو نبی علیه السلام څه ورته وفرمایل؟ وایي ستا مور دې تا ورک کي، آیا رسوي جهنم ته مګر د ژبې د وجې څخه انسان جهنم ته رسیږي. دا حدیث سنن ترمذي کې موجود دی، او امام ترمذي رحمه الله فرمایي حدیث حسن صحیح. دغسې د ابو هريره رضی الله عنه بل حدیث دی، فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل اتدرون ما الغیبه؟ و ای صحابه کرامو آیا تاسو خبر یاست چې غیبت څه ته ویل کیږي؟ نو صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین ورته وفرمایل چې الله ورسوله اعلم، الله او رسول ډیر ښه پوهیږي چې غیبت څه ته وایي. نو نبی علیه السلام د غیبت تعریف وکړي، ویې فرمایل چې ذکرک اخاک بما یکره، ستا د یو بل مسلمان ورور په باره کې داسې خبره کول چې هغه په دې خبره باندې نه راضي کیږي، یا د هغه دا خبره نه ده خوښه چې دا خبره یې د هغه په باره کې وسي، نو دې ته وایي غیبت ویل کیږي. نو وقیل ارأیت ان کان فی اخی ما اقول، صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ورته وفرمایل وایي که چیرې دا خبره چې موږ د ده په باره کې کوو او د ده نه خوښیږي، که چیرې دا خبره په ده کې وه، هغه بدي په ده کې وه، ګناه په ده کې وه، بیا به هم دا غیبت. نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې ان کان فيه ما تقول فقد اغتبته وان لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. وایي که چیرې دا ګناه په ده کې وي او تا د هغه ذکر وکړي، دې ته غیبت ویل کېږي. او که چیرې هغه په هغه انسان کې هغه بدي نه یا ګناه نه وي، بیا هم ته د هغه نسبت د ده خواته کوي، دا خو تا تهمت و بهتان پر ولګوي پر ده باندې. دا حدیث صحیح مسلم کې موجود دی. دغسې د ابو بکر رضی الله عنه حدیث دی، دی وایي نبی علیه السلام په مینا کې دا خطبه ورکول، دا بیان کوي چې ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم
كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وای خبردار وای ستاسو یو د بله ویني یو د بله مالونه او دغسې عرضونه یو د بله حرام دي پر تاسو باندې. کله څنګه چې د دې ورځې حرمت دي چې هغه یوم النحر او فی شهرکم هذا د چې هغه شهر الله الحرام او هغه مکه ده. وای تاسو یو د بله وینه نسی تیولی، تاسو یو د بله مالونه نسی اخیستلی، یو د بله بدی نسی کولی. وای دا داسې پر تاسو باندې حرام دي کله څنګه چې د دې ورځې حرمت دی چې هغه د اختر ورځ و یوم النحر او دا په ټوله کال کې عظیمه ترینه ورځ او دا شهر په دې شهر کې چې هغه د ذوالحجې میاشته وه چې هغه ډېره عظیمه میاشته ده او هغه په مکه کې نبي علیه السلام ولاړو. نو د انسان د وینې، د انسان د عرض، د انسان د مال ډېر سخت حرمت راغلی دی چې هغه ته به بل مسلمان تاوان نه رسي. دا حدیث متفق علیه حدیث دی. دغسې د انس بن مالک رضی الله عنه بل مشهور حدیث دی. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ د سهار د لمانځه بعد کښېنستی او سهار لمانځه بعد نبی علیه السلام به دا طریقه وه چې صحابه کرامو څخه دا پوښتنه کول چې آیا په تاسو کې یو چا نن د شپې خوب لیدلی دی که نه؟ نو که چیرې په دې کې به یو چا خوب لیدلی نو هغه خوب یې ورته بیان کړي، نبي علیه السلام به د هغه تعبیر ورته وکړي. نو یو ورځ نبی علیه السلام د سهار د لمانځه بعد صحابه کرامو ته وویل چې آیا په تاسو کې به نن یو چا خوب نه لیدلی؟ صحابه کرامو کې په هغه ورځ باندې چا خوب نه و لیدلی. نو نبی علیه السلام ډېر یو اوږد خوب لیدلی و. دا خوب د صحابه کرامو و مخته بیان کړي. په دې خوب کې نبی علیه السلام فرمایي چې لما عرج بي مررت بقوم لهم اظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم. وی فرشتو زب پورته کړلم او ما داسې خلک ولیدل چې د هغو دا نوکان هغه د نحاس او د وسپنې وه او هغه دا خپل نوکان یې رااخیستله، خپل مخونه او خپل سینې دا به په وینې کړلې، ځان به د غوښ به پراکش کړلې او خپل ځانونه به بدشکله کړله، خپل ځانونه به په تکلیف باندې کړل، په خوږ به کړل. نو فرشت ما جبریل علیه السلام ته وفرمایل چې دا څوک دي دا خلک؟ و جبریل علیه السلام راته وفرمایل چې هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في اعراضهم. وای دا هغه خلک دي چې هغه د خلکو په عرضو کې دی خبرې کوي، د نور خلکو پسې داسې خبرې کوي چې هغه به یا په هغو کې وي یا به داسې خبرې پسې کولې چې په هغه باندې به بد و رد به پسې ویل. دا حدیث رواه ابو داود. دغسې د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی فرمایي چې كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله رواه مسلم. و هر مسلمان پر بل مسلمان باندې حرام دی. څه د حرام دی؟ د وینه تیول حرام دی، د په عرض کې خبره کول، په حسب او په نسب کې خبره کول، بد ویل پسې دا حرام دی، او د مال پر هغه باندې حرام دی چې دی په ناجایزه طریقه باندې هغه واخلي. الله رب العالمین دی د دې ټوله هغه ګناهو څخه موږ وساتي چې هغه باندې الله رب العالمین په انسان باندې قهر کیږي او د ده څخه ناراضه کیږي. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.